د غصب د مخنیوي تخنیکی هیئت غونډه ترسره شوه. د کندهار کرنې ریاست کې د غصب د مخنیوي او د غصب سو ځمکو د استرداد تخنیکی هیئت غونډه د دغه کمیسیون د مشر مولوي محمود مظلوم او ټولو غړو په شتون کې غونډه ترسره کړه. یاده غونډه چې د کندهار ولایت کرنې ریاست کې جوړه سوې وه، مشري د همدې ریاست رئیس محترم مولوي محمود مظلوم کوله، او د یاد تخنیکي هیئت عزاوي هاریو، د حج او اوقافو رئیس شیخ مولوي البصیر فایز، استخباراتو رئیس مولوي عبدالرشید منیب، کندهار ښاروالۍ مرستیال مفتي قدرت الله وصال، ښار جوړولو لورئیس مولوی عبدالمتین عاشق، مستوفیت رئیس ملا حکمت الله خونزاده، امنیه قمندانی مرستیال ذوالفقار قدستر، امیر احسان الله الهام، او د قضای امارت امیر مولوی عبدالغفور حیدری ګډون کړی و. د غونډې په پیل کې د کرنې رئیس مولوی محمد مظلوم ټولو د تخنیکي هیئت راغلو ګډونوالو ته ښه راغلاست وینا وکړل. همداراز چیرو ناستو ته لنډه کتنه او د غونډې د اجنډا سره سم یې پر لاندې موضوعاتو بحث ترسره کړ. په تیرو څلورو میاشتو کې د قضایي ارامات څخه په تعداد 16 دوسیې د کندهار تخنیکي هیئت ته د حل لپاره رجل سوي دي، چې باید په هره اونۍ کې له 10 تر 15 دوسیو باندې اجرات ترسره سي. د کندهار امنیه قمندانۍ د اومي امنیتي حوزې پر هغه ځمکه بحث وسو چې غصب سوې ده. د راستانه سوي کډوالو د کوچیانو لپاره د ځمکې د توزیع اړوند د امارت مشرتابه حکم کړی چې یادو خلکو ته دې ځمکه ورکړل سي او امنیه قمندانۍ ته په مکتوبي شکل ولېږل سي. د مدعي مسامات بیبي میمنه بنت حنیفیه او مدعي علیه محمد داود ولد رحمت الله پر موضوع باندې خبرې وسوې. په یادو پورته موضوعاتو او پر ځینو نورو مواردو باندې مفصل بحثونه ترسره شول، او ځینو موضوعاتو د تخنیکي هیئت ځینې غړي د هیئتي لپاره وټاکل شول تر څو راتلونکي مجلس ته د اړوند موضوع مکمل معلومات راټول کړي، او په پای کې د غونډې ګډونوالو خپل نظرونه او مشورې هم شریکې کړي.